د میدان وردګو لپاره د طالبانو والی په ټولو ولایت کې مدرسې او ښوونځي فعال او د بیا رغونې کارونه روان دي. میدان وردګو ولایت چې ځینې وختونه د کابل دروازه یادیږي، د پلازمینې کابل ترڅنګ موقعیت لري او له ستراتیژیکو ولایتونو څخه حسابیږي، کوم چې په تېرو دوه لسیزو کې د طالبانو او ګډو ځواکونو ترمنځ د جګړې ګرم ډګر پاتې شوی او کورنیو بهرنیو عسکرو ته د پراخې مرګ ژوبلې د اوښتو له امله یې ځینې سیمې آن د پولیسي رات په نوم سره یادیږي. د دې ولایت لپاره د طالبانو والی حمزه د شریعت غږ په نوم له یوې سیمه ییزې راډیو سره په مرکه کې ویلي چې په ولایت کې سته ټولې مدرسې او ښوونځي فعاله دي او د طالبانو او ولس ترمنځ په چارو کې ښه همغږي شتون لري. د تعلیم او تربیې ارګان مو ښه فعال دی، ټول طالبان ورسره همکاري لري. نوموړي په کول د وردګو ولایت ټولې سیمې د طالبانو تر واک لاندې دي او مقابل لوری یوازې د ولسوالیو تر مرکزونو پورې منحصر دی، چې په وړاندې فعال کمربندونه سته د طالبانو په ټولو ولسوالیو کې فعال حضور لري. ځینې ولسوالۍ داسې دي چې هلته بیخي د مقابل لوري حضور نسته، لکه د جلګې ولسوالۍ. له دې سره سره نورې ټولې ولسوالۍ هم د طالبانو په لاس کې دي او یوازې د ولسوالیو مرکزونه د مقابل لوري سره دي. حمزه وایي هغه سیمې چې طالبانو په لاس کې دي ولس پکې خوشحاله دی، امنیت پکې شتون لري او هیڅوک د چا مال او ناموس ته په بده نشي کتلی. زلمی خالد د خپلواک تلویزیون همکار.